دا یو حقیقت دی چې بېوسي د انسان ژوندون ضرور ګرانوي، خو چې کله ورسره رنځ ملګري شي نو بیا د انسان ژوندون داسې ګران شي لکه شپه چې په دار وي. داسې حال سره د بډخیلي سره تعلق لرونکي مزدورکار جانزیب مخ شوی د چا په کور کې چې د مودو نه غربت تیارې خورې کړي او د رڼا څه امید په نظر نه راځي. داسې حال کې لس کلن زوی یاسر د هډوکو رنځ کې اخته شو او د علاج توان نه لري. پلار عاجز یې د ماشوم بچي په علاج ټوله جمع غوټه خرچ کړل، خو ولې د یاسر د بیمارۍ علاج په لږو روپو ممکن نه دی. د ډاکټرانو وینا ده چې د یاسر علاج ممکن دی، خو په اپریشن به یې 3 لک روپۍ خرچ راځي، کوم چې د دې بې وسه کورنۍ د وس خبره نه ده. زه چې سکول ته ځم پسې واړه خان د کلاس کې او جومات ته هم نشم تللی، په چړایه هم نشم ختلی، او چې په چړایه خېږم دا زګونو مې غوڼ خوږېږي او د ملا مې ورسره هم خوږېږي. او چې دا حکومت ته مې دا درخواست دی چې ته مال اپریشن وکړي چې زه ترې ټیک شم. چې زما د ماشوم زوی دی یاسر نوم یې دی، دا ما په هسپتالونو وګرځوه، دی د خپل نه معذوره دی او د ده بیخي څه وس داسې زموږ نه کېږي او ډېر علاجونه ول وکړه، خو د ده باندې 3 لک روپۍ لګي په اپریشن باندې. زه هوټل کار کوم، کم از کم 1500 روپۍ ورځ اخلم، خو زما په دې باندې څه وس نه راځي. د مزدورکار جانزیب کورودانه هم د کلي په کورونو کې خدمتونه کوي او 2 وخته روزي په ډېره ګرانه مومي. دا تورسري جاړي او اوښکې تویوي چې د زوی رنځ مو خوبونه حرام کړي او په دې امید یو چې څوک به د زوی د علاج دپاره رامخې ته شي. ما دا زوی دی دا بیمار دی، په 2 اپریشن باندې 3 لک روپۍ خرچ راځي، زما ورته وس دست نه. زه په خپله 3 کور کار کوم، خو مې پر دې هوټل کې دی 300 روپۍ زما ګزاره نه کېږي، زما کرایه کور دی او به زما چې څه وس ما پر خپل زبان نه لګوله، باقي زما نور څه گنجایش نه جوړېږي. بس څنګه د الله رضا لپاره امداد وکړئ، زه خپل زوی د اپریشن وکړم او بس دی کامیاب شو، دی وګرځي، بس زما لپاره خوشحالۍ خبره ده. دا بېوسه کورنۍ د حکومت او شتمن خلکو نه غوښتنه کوي چې د یاسر د علاج دپاره دي د دوی ملاتړ وکړي چې یاسر په روغ صحت د ژوند تېرولو جوګه شي. عمران زریاب، خیبر نیوز، بټخیله، ملکنډ.